یو مور د بېوسۍ جړه په ډک سړک کې وکړه ژوندی دې نه پرېښلو وسې مړ راکه خوراکه چې هر ظالم پې نیم کمه په خوب کې مې کړه چغه که توره کور کې نه وي دا لوړ راکه خوراکه شاید دا غزلې دله ډالۍ وي چې په پیرون باندې دریاب نه راځي صبر راځي چې دې حالاتو نه خراب نه راځي صبر راځي د شهیدانو نشوې ډکې مقبرې د وطن لا به په دې هم انقلاب نه راځي صبر راځي عمر د 14 کاله شوی دی تازه پیغلی رنګ چې د مخ کې د ګلاب نه راځي صبر راځي په مخ خندا نیتونه څښا لکه چقړې خټې په داسې خلکو چې عذاب نه راځي صبر راځي لرګونه واخله تر د کاڼو وسایل چې لرو نو ټوپکمار به د پنجاب نه راځي صبر راځي او تاسو چیونه څکئ په زړونو باندې روغو خلکو چې عاشقانو له شراب نه راځي صبر راځي کافر خو څه په مسلمان د 21مې صدۍ چې ځمکه نه خوځي سیلاب نه راځي صبر راځي او خلک هغو لذي چې وایي تل د بل شعرونه ما له خو یو شعر انتخاب نه راځي صبر راځي او چې جانان راشي د خاکسار غریب خانې ته کله چې ورید مهې ته او د کباب نه راځي صبر راځي وی ویل ته مه وایه چې چا ته رسېدلی دی څومره غم چې تا ته دومره ما ته رسېدلی دی مینه مو د مینې انتها ته رسېدلې ده صبر مو د صبر انتها ته رسېدلی دی مینه به دفن کړي یا به مونږه څه خو کوي به دی خبر زموږ د کلي یو ملا ته رسېدلی دی او نه مني مور نه مني پلار نه مني رور نه مني بې ځایه ځای غیرت لوی ګناه ته رسېدلی دی او دا زما نصیب و چې زه پلار په بنه ورکړمه ستا د جړېدو نصیب هم تا ته رسېدلی دی ډېره موده پس چې زه ولیدم جړلې هی ما پسې ملنګ سړی الله ته رسېدلی دی او ښکاري چې خاکساره ستا غزلو سره زلمی شولو کوزي او هم برې پښتونخوا ته رسېدلی دی مینه مو د مینې انتها ته رسېدلې ده صبر مو د صبر انتها ته رسېدلی دی اواز د انقلاب کوي وحشت نه انکاري دی ویل چې دی مړ کوي حکومت نه انکاري دی پښتون د قام په وینه تجارت بندول غواړي صاحب بدل ته څوک د ریاست نه انکاري دی وطن هر پښتون پتا مین لکه ایمان دی وطن هر پښتون د بغاوت نه انکاري دی ته هر یو شیخ ترهګر ګڼې خدا سې ګورې نه ده دا ځکه هر ملا د امامت نه انکاري دی دا خارې ناپرسان دی زه پیرون یم زورور یم دا اټل فیصله د منت نه انکاري دی د امن په مسلک یم د کوپې په واشي ښار کې د زړه مې اوسیني یزیدیت نه انکاري دی یا زه چېرته هندو یم قتل کېږم غذا کې او یا دغه ترهګر سړی قیامت نه انکاري دی رښتیا دي چې خاکسار د نفرتونو نه نفرت کړي دروغ دي چې خاکسار د محبت نه انکاري دی پښتون د قام په وینه تجارت بندول غواړي صاحب دلته څوک د ریاست نه انکاري دی په سمه لګېدلی اور په غر دی لګېدلی غزل غزل وطن ته منظر دی لګېدلی مقتول پکې شهید شي او قاتل پکې غازي شي الله ته مې توبه د څنګه شر دی لګېدلی پوهنتون مې ورته تیر کړلو زما نه اوس جدا شو ابۍ ویل بچی زما افسر دی لګېدلی او خطا سره کابل په لوري جنگ چې چېرته تللی رسا په زړه د ننه پېښور دی لګېدلی او منمه چې قهار دی خو رحمان دی هم رحیم دی د شپې راته سپوږمۍ د ورځې نور دی لګېدلی او د بازو خلکو خپل غوږونه منډې کړي د بازو خلکو ته خو ښکر دی لګېدلی او یو ستا نامه پې لیک ته او یو تا ته کولاویږي زما د زړګي کور ته داسې ور دی لګېدلی او خاکسار وایي په زړه زما بمونه راړتاو شوي که لر دی لګېدلی او که بر دی لګېدلی مقتول پکې شهید شي او قاتل پکې غازي شي الله ته مې توبه د څنګه شر دی لګېدلی